دې ماده د اوقات بس هغه غریب سره دونه کوینزو ختم شو دونه کوینزو ختم شو دا خیره قربان شب زي جاريغه تم وزغ مون تم وزغ له ولا ها جا يا محمد لاف يو برو محمد يوسف قبضه يا حبيبي لاف يو برادر جار يا یار جار دې شم فرست ټایم لایف ترا غړ دا گاڑی دی جازونه دی مازونه دی مسکان پنیشمنت نمبر 1 لینر راواله لینر لینر راواله وک ما بولو بولو کیا کرے گلینر کے ساتھ پدی مخ مایدا شي دکر خیرا کاغه دې خسلور دې خو سلور دې خو سوال مينت درته نه کو قربان اول نه مر سر پنیشمنت ډیسایډ کړي دې کته وی چا غ مانه و تختی دو یوسف ان د هیر هغه سره غریب سره کوینز ختم شو د غریب سړی زامن دې ځان سره کینول دزماران ما گیم غټلې ته غلی کین زبویم تی واورا کلینه چلنګ رونه به سړی په غټلې نه غټلې بر پرو چا چا پخلې کې دې درز وسا ما ته ما وای چې چوپ ما ته چې مور وای لا به دماغ ورته خرابې ما ته به چوپ چوپ خبرې نه کوي ته بیا اوقات سړی مون گیم غټلې زیګر دلته خلکو روپې وشتي دې ما ته وګوره دلته خلکو دولت غرزولې دې خو ما خبر ورتور لینر راواله په دې مخ مې ذکر خراکا هیڅ دولت یې غرزولې نه نسوار خورو زابا چې مونږ ګرځي دو د غراواله لینر راواله مسکان پنیشمنت راته کوو زیګر پنیشمنت راته د مخ علاوه مخ باندې ز پنیشمنت نه کوم ټوله دنیا راواله اول می درته چې مخ راته خزمات وګور پنزو زلبوې محمد یوسف برند زنده‌باد خپه جذبې سره محمد یوسف برند زنده‌باد نسوار خوره نسوار خورو برند نور تا وای محمد یوسف زنده‌باد صرف محمد یوسف ریچارج کړي و تختې دو ختم شو ورته غریب سره لاړې کټې لاړې وطن ته د کوچیانو محمد یوسف ما ته ګوره برند وایا محمد یوسف برند زنده باد شل ځل خوله بند کا تباسي برباد سي لږ ما وره محمد ناري هو ته پما وای خدا محمد به ما ته خپل اوقات اوس ښکارا کوي شا محمد زنده باد محمد زنده باد محمد یوسف زنده نه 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 محمد نه صرف محمد یوسف ته محمد یوسف پرو تو خو چپ سا ز سٹائلش فکر والا قران دی دا سې زړم دا سې ونی سا دا سې زړم ونی سا زړم دا سې ونی سا مسکان زړه دا سې ونی سا چې تا ډیکوریشن فکر والا نتا خزا او تیار او چې خزا وای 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 یوسف زنده باد محمد یوسف زنده باد محمد یوسف زنده باد محمد یوسف زنده باد محمد یوسف زنده باد تخت ورته نه محمد یوسف تخت بل ورته اسمع زو او زما خبر اورا صبر وکه گیم لگو گیم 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 صبر وکه ته گیم را کنیکټ کی پنیشمنت را سره ما ته ګورا اول را سره پنیشمنت ډیسایډ کته پنیشمنت صحیح نه کېل پدې پنیشمنت نه صحیح مخبت وره صبر وکړه لاندې کمنټ ټوکی مرګري زه دا غي په دغه غي غي دلته ما ته وګوره گیفتینګونه کې ته پنیشمنت نه کېولې مخبر ته تور کم ها په دا شایسته ګلابي مخ باندې لکې در تو بس ولې تا دې زمریا ګلابي دې بیا کا ته سړی بچای یو موټر در تو وښته یا پنیشمنت موټر هغه ډیر وښته ته په سکرین باندې هغه سپورټر دی له تختوله چې پچا دی نازونه کول هغه لاړو میدان پر ولی په اخیره کې ولی غړوندو ما خو سره د مخ د تورول چیلنج لا ګولیو چې درته وی زما کار دی خودته به شیر ته وښته بیا به تل یو کنه او کاتینو څوک بیزی څوک به کار نو ولی ما خود اغه گیم کې خو مخ تورول ولا پنیشمنت او گیم په درمیان پریخ وي شی ور سره ختم شیو شی ور سره ختم شیو د غریب سړی بچو تا بڑا کله تی پړه کې مال را ډیر تی مسکان زما خبر اورا ابه او چا وا سن پسند گیم در سره لګوما خو په گیم کې راته اول وایا پنیشمنت راته اول وایا بیا ګور پنیشمنت گیم لګا بیا لګا کنه لګا پتن درو سره گیم سره ډیر کړي تی پړه کې ماوال
د تی اختلار لرته کوم یو خیم په کوم سیټ په منډه وای. په درې جمال مونږ نه دی کړی، خانه خرابې، خانه خرابې، خان دما ولا المانځه کوي، زل مونږ په هیر از د برند. هذا ټول سره سره شیشه ټکوي زمام مینوال اشنا خکلی ځان سنگار کو زب خامخ رنگ دې زیړ شو لاړې کړې لاړې وطن ته د کوچر مرګرو ټول یو ټول یو ضروري کوي که محمد یوسف دلته ناشتي خو ودی ودی ګوره او کنه وی بیا مورته مننه خپل دي خاورې سا چپ سا لږه وړه خاموشه سې دماغ محمد یوسف د یو تخپل او کات را ښکارا کڅ د یو موټر او کات در ښکارا کو چیلې وازونه در مانیو کو چیلې د نه جوړه کا محمد یوسف زنده باد دی ورو ته ما مانیو ویلو د مش زنده باد دې ته وی برند دا غو کات دوه چې ستا په خوله مې زنده باد وي ته زنده باد نه وای ته زنده باد نه وای تا ما ته دا خبر ته ګیمو ګټه چې درته وې پنشمنت خبر دې را ریپیټ کړ داسې بي وای لکه غلام ګیم خالي دې څه وګر او مشال راسې دې ته موجود د غلام بشان بوای مشال تختی دو چې تاسو ګیمو ګټي مونږ به درته وایو مونږ داسې نه وایو داسې مونږ نه وایو مونږ په سړی مانی وایو چې اوس ته وایا وایو په سړی مانی دې ته وې د 302 بدماشان مسکان زما په ځای لګو خاندا مرګرو چې دا کله ګیمونه بیرې دی رنگ زړ شو ګو رنگ دا سي زړ پیړ شو غوسه ور غلې دا تاسو دورانی ته پزان چکونه لګي پزان چنګ چکا لګوا مونږ نه یریګو مونږ د ځوانان را رسی جاریا محمد یوسف لو لو یو برو کدل ته ناس ته کو بس مونږ هغه زمو خپل کې جوړ دې سلېن برابرو او ریکنه ته به غما شه لوی یو برو زنده باد اے دس دس کس څنګه سره ائی ڈی ما ته مردار خور چټاله وای ته دس کا جامونا او ز بخپل نسوار کوم جار یا محمد یوسف لوی یو برو زنده باد شیر یا زمرای ازمرای چې نسوار نو مور اندر ته مخ سره درې نیم سو کسان کی دا وره مسکان مسکان یو خبره بر تاخیره کې کوم چې کله گیم کټ کو مرګرو کتا سودل د سٹارټ نه سکسان نه سی کده مسکان سیټ نه سو یو کا دلته نه سو نو زما یو وړه خبره ووري مانه دی چې کله گیم ور غولو تا خو ما ته وی مات کی ډیر کړتی پړتی مالر لښ ما ته وی دا جیره ما ته وی وی ته په ځان باندې چکونه لګي وس د دې جوړ کیږي چې بزان چکونه ولګي خو نشي لکول شرم ټولو خاندي په کمنټ په کمنټ کې ټولو خاندي چې زار ته خاند ټولو خاندي موږ ډېر سخت وایو خو خو خاندي موږ خو به محمد یوسف جار شم زګره بس ته نور سندینګ مکه او بس ته غل دی هغه سړی او تخولو په دغه دا مور ته وای دغه مسکان اوقات خبرې بنه کې سیدا دا اوقات خبرې بنه کوي زما چې سمره مرګري سمره سپورټر دی دغه په اړه کې بغلط الفاظ نه استعمالې یو دا وایم چې ساسي اوقات عمر اوقات درته مونږ غینه گیم کې مخولو غینه پسم درته خولو او ما ته د اوقات خبرې بنه کې که غوسه در غلی پزان چکو لگاو ها پزان چکو لگو پزان چکو لگاو مونږ ته د اوقات خبرې نه کوي بزان چکونه کش کاغا زس زیارت خان او شهاب نیم چې اغي ته لګي او اغي در تغري نه استي دلته وحید دورانی نه استه وحید دورانی نه استه زور ولګوا زور ولګوا اوس در ته بیا ويم چې زور ولګوا شابه ولي ګرم ما سره غلط الفاظ نه کوي نه غلط الفاظ درته نه غلط الفاظ درته نه استی معلوم ګرم او دا خو ما ته ګرم مزید چې راغ وغلان دینه ګرم او غا مینه والد نه او تختولو ما ته ګور زیارت ګل سره 2000 3000 ګي مودل تاس موري راځي جازونو ټایګران ولي مونږ بلګ راغی نه بري بیا اخیری سکندونه راغو د مسکان رنگ زیړ پیر لاړو مسکان رنگ زیړ پیر لاړو وی لاړی کڑی لاړی او وطن ته د کوچانو د مسکان سپورټرانو
په منډه کې د ټولو تیزو او جار لکه د مار. ستا سپورټر زجی محمد، زجی محمد یوسف نو ولا مدي تاسو فیل کیږي محمد یوسف اسی بیسه زنده باد، اسی بیسه زنده باد. نن به د محمد یوسف په نوم باندې ویډیو غانی شیر کیږي، ویډیو غانی دا گیم هم تو غټه ځه، دا گیم مونږ درو جان یا یوسف ناسته دې جهار یا برادر ولا چې ناست خدای په مار باندې په دغه ځای وخوري یوسف امانه ناست ولا مې جتلې تا دې په خوله باندې ته کی توري خاوري واوري ته څو دې منډه کا په سر دې راځه دا ستاره زما خبره وو زما سخ پنیش مې لړم درمانه خپو شو لړم درمانه خوک شو لړم درمانه خوک شو دا ستاره وو راځه اوس مې په زول ما شغه بیا بیا غلطي خبرې مې د خولې ته وځي زړه خوب سر زړه په خپل د خوارې فقیر خولې باندې خوک نسوار خوره خدا دا سکارو که زیگرم یا محمد دا بارا سو لیر دا بارا یا محمد اسمان دی ناری شل زر لیر در تو خول از مری در تو خول از مری ویشتو دی نمخ که دا ما خبر آوهران یارا محمد یوسف اجستان اون ور تالم دیر ور تفیل کی گی پتا نشتا چه ولی سو جدا خوزا دا ما خبر آوهران مسکان پنشمن استاد آده سخ پنشمن در مایل ندر کن مخدر ور واخی ور واخی دغه سپورټرانو سره د گیم وګټه زلمونز کوم زلمونز کوم درې میټر څلور میټر دا غره وځه یو ټکو ما وایم یو څه باندې نه جار دي شو